ده هغه علا په نوم چې ډیر لوی پیدا کوونکی او زموږ ملاتړ کوونکی دی. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې موږ د ملا محمد عمر مجاهد سرتیریو او موږ د ملا اختر محمد منصور سرتیریو او موږ د ملا هیبت الله اخونزاده سرتیریو. موږ خپل خلق، هیواد، ټولنه او دین له هر ډول هغه دښمن څخه خوندي ساتو کوم چې زموږ اسلام او هیواد ته زیان رسوي. د امریکا متحده ایالاتو او ناټو ته زموږ پیغام، موږ ټول مسلمانان ورنه په ګډه پر خپل رهبر او امیر باور لرو. موږ به ستاسې پر وړاندې هغه وخت جګړه کوو چې کله تاسې زموږ پر وړاندې جنگ پیل کړئ. په هره لار چې وي موږ به تاسې ته داسې ماتې درکوو لکه څنګه چې زموږ پلرونو و روسیې، برطانیې، تاسیان د امریکایانو او ناټو او داسې نورو ته ماته ورکړه. هر څوک چې زموږ پر وړاندې جنګیږي موږ به یې دفاع کوو. عسكر كريدا استشهاد زنان لبالا نداخ بالهواد زنان زريقي وخبي تدريب جهاد بان ظلمي تشكري اعداد بكمان ظلمي استنيقي معسكر كريدا استشهاد زنان لبالا نداخ بالهواد زنان زريقي تکل کڑی پویب لپو چی مزل دے پورا ماتی نیت کل کڑی پویب لپو چی مزل جمانگا ہر ظلمی دے عدل خوکبی تدریب جہت پان ظلمی دچکڑی اعداد